It's awesome to, you know, have a young mayor. نولس کلن برندن پالن دغه وزګارو خلکو ته خپل کاري پلان تشریح کوي. ښاغلی پالن د مریلن ایالت په انډین هید نومې سیمه کې لوی شوی دی. کلي ته پر غځېدلي سړک دوکانونه تړل شوي دي چې وجه یې هم په څنګ ښار کې د سترو مارکیټونو جوړېدل دي. خو ښاغلی پالن غواړي چې دا کلی یو ځل بیا پخوانی حالت ته وګرځوي. It can definitely turn around, you know. دا یقینا چې په خاني حالت راګرځیدای شي. ډیر کلونه په خا انډین هید یو ډیر باراونق ښار وو، او زغړم چې دا ښار بیرته هغه حالت راوګرځوم. زغړم چې د سوداګریزو ابتکارونو لاره سوداګرو پام جلب کړم. ځوان خاروال په دې باور دی چې د دې ودانیو هغه مالکان چې په دې کلی کې نه وسی د ستونزې یو برخه ده، ځکه هغوی د خپلو تشو ملکیتونو په وجه له مالیې معاف پیژندل کیږي. پالن غواړي چې یو داسې پروګرام په لاره واچوي چې د دې ډول ملکیتونو د تش پرېښودو مخنیوی وکړي. د دې پروګرام له لارې پر هغو ملکیتونو ډېر فیس ولګول شي چې خالی پراته وي، او بیا به مالکان په دې کې ګټه نه لري چې خپل دوکانونه تش پرېږدي، او هغوی به وهڅوي چې یو کاروبار پکې پیل کړي. د کلي یو شمېر کاروباریان له خپل ځوان ښاروال څخه خوشحاله ښکاري. د هغه عمر زما لپاره مطرح نه دی. زه پوهیږم چې هغه خوشحاله دی، او کله چې خلک ورباندې راټول شي نو موږ به بیرته د خوشحاله احساس وکړو. د ښاغلي پالن مور وایي چې زوی یې د دې کلي د پرمخ بولو ټینګه اراده لري. هغه هیڅکله له یوې ستونزې څخه نه پشه کیږي، او کله چې یوه ستونزه وویني نو هڅه کوي چې د هغې د حل لاره ومومي. کله چې پالن لاس کلن و، د کلي چارواکي یې دې ته اړ کړل چې پر سړکونو د پیاده لارو نښې کیږدي. له هغې څخه وروسته زه د ښار په چارو کې داخل وم. ما به په ښاري غونډو کې ګډون کولو، او ما پریکړه وکړه چې اوس دا بل ګام اخیستو وخت دی. پالن په خپل دفتر کې د پرنس یا شهزاده په نوم د 14مې پیړۍ سیاسي کتاب ایښی دی. دی وایي چې د یو ښاروال په توګه دا کتاب لولي، او مهمه دا ده چې همدغه کتاب د متحده ایالتونو د جمهور رئیس په دفتر کې هم ځانګړی ځای لري. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.